بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه سټرکچر کوئری لینګویج سٹارټ کړی و. په سټرکچر کوئری لینګویج کې مونږه مختلف کیټیګري د اس کیو ایل کمانډ ولا دا کیټیګرایز کړل چې مخکې مونږ سره ډیټا ډیفینیشن لینګویج، ډیټا مینیپولیشن لینګویج، ډیټا کوئری لینګویج، ډیټا کنټرول لینګویج او دنه علاوه ټرانزیکشن کنټرول لینګویج. په دغه کې بیا مونږه فردر ایکسپلین کړو دا ډیټا چې کومه ولنۍ دا ډیټا ډیفینیشن لینګویج دی. په ډیټا ډیفینیشن لینګویج کې مونږ وویل چې مونږ سره په دغه کې کمانډز دي. هغه کمانډ یوز کیږي چې کریټ کی، ډراپ کی، الټر کی یا رینیم کی د ډیټابیس آبجیکټس. اوس مونږ مخکې ځو دا فردر ایکسپلین کوو. زه به نیکسټ سلایډ له راشم. دغه باره کې مونږ په تیر ویډیو کې دا ډیټیل سره ایکسپلین کړو. که تاسو نه یې کتلی نو بره پای بټن به تاسو ته ویډیو میلاو شي. زه به راشم. مونږ سره چې کوم دا ډیټا ډیفینیشن لینګویج دی، دا ډیټا ډیفینیشن لینګویج په ذات خود د 5 کمانډ نه جوړ شوی. تاسو ته ما وخته وویل چې ډي ډي ایل چې کوم دی، ډي ډي ایل مونږ سره په ذات خود د 5 کمانډ کمبینیشن دی. دا ډي ډي ایل کې مونږ سره څه دي؟ 5 کمانډ دي. یو کمانډ پکې مونږ سره اولنی چې کوم دی دا مونږ سره څه دی؟ دا کریټ دی. دویم پکې مونږ سره څه دی؟ ډراپ دی. دریم پکې څه مونږ سره؟ دریم پکې مونږ سره الټر دی. بیا پکې مونږ سره چې کوم دی دا ټرنکیټ دی. په لاست کې مونږ سره پکې څه رینیم دی. نو دا 5 کمانډ نه مونږ سره څه ډیټا ډیفینیشن لینګویج دی. اوس په زه دلته راشم چې په کریټ باندې فار ایگزامپل مونږ څه کړی شو؟ مونږ د ډیټابیس سکیما کریټ کړلی شو. دغه نه علاوه مونږ یوزر کریټ کړلی شو د ډیټابیس. دغه نه علاوه مونږ ټیبل کریټ کړلی شو. دغه نه علاوه مونږ انډیکس کریټ کړلی شو. دغه نه علاوه مونږ ویو کریټ کړلی شو. د ویو نه علاوه مونږ سټور پروسیجر کریټ کړلی شو. سټور پروسیجر نه علاوه پکې مونږ څه کړی شو؟ مونږ ټریګر کریټ کړلی شو. نو دا ټول چې څومره مونږ وویل دا د ډیټابیس آبجیکټ دي. د دغو د کریشن دپاره مونږ څه استعمالوو؟ دغه دپاره مونږ یو کمانډ استعمالوو، کریټ. اوس چې دا څومره شیونه مونږ کریټ باندې کریټ کوو دا ټول مونږ سره څه شی دی؟ په ډراپ کمانډ باندې دا مونږ ډراپ کړلی شو. نو په دواړو کې څه فرق دی؟ یو یې مونږ سره یوز کیږي ټو کریټ کی ټیبل، یا ټیبل کې مونږ سره ډیټابیس کریټ کی، ټیبل کریټ کی، ویو کریټ کی، یوزر کریټ کی. او دا بل مونږ سره دغه ریورس کور کی دا د سکیما نه بالکل څه کی ختمې کی، ډیلیټ کی، کمپلیټلی سکیما ډیلیټ کی. که مونږ جنرال سینټیکس وګورو، کله هم چې مونږ وغواړو چې مونږ څه کریټ کړو، مونږ یو ډیټابیس کریټ کړو. نو د ډیټابیس د کریټ کېدو لپاره ټولو نه پیله چې کوم سټیپ دی مونږ په کریټ باندې څه شی ګورو؟ فار ایگزامپل مونږ ګورو چې مونږ سره ډیټابیس په څه شي سره په کریټ کمانډ باندې څرنګه کریټ کیږي. نو ټولو نه پیله به کی ورډ څه ولیکي؟ کریټ په ولیکي. یا نه بعد به څه ولیکي؟ یا نه بعد به ولیکي چې ډیټابیس دا مې مونږ سره کی ورډ دی. نو دغه نه بعد به څه ولیکي؟ فار ایگزامپل ما ولیکلو مای ډي بي. نو دا مونږ سره په دغه کمانډ باندې څه وشو؟ په دغه کمانډ باندې مونږ سره د ډیټابیس سکیما مای ډي بي جوړه شوله. نو دلته مونږ په کریټ کمانډ باندې څه وکتو؟ دا وکتو چې مونږ سره دا څرنګه کریټ کیږي. دغه الټرنیټ کمانډ چې کوم ډراپ دی، ډراپ که مونږ وغواړو چې مونږ دا ختم کړو، نو دلته به د کریټ په ځای باندې زه ولیکم چې ډراپ. ډراپ نه بعد به زه ولیکم چې ډیټابیس، او ډیټابیس نه بعد به زه ولیکم چې مای ډي بي. نو په دغه باندې به دا کمپلیټ چې کومه سکیما دا به څه شي؟ دا به فینش شي، یا به دا مونږ سره ریموو شي د څه شي نه؟ د ډیټابیس چې کوم مونږ سره کیټالاګ ده، د ډیټابیس د کیټالاګ نه د ډیټابیس د ختمېدو لپاره مونږ څه کوو؟ اوس په دغه ډیټابیس کوم مای ډي بي دی، که په دغه کې هر څومره آبجیکټس وي هغه به کمپلیټلی څه شي؟ یا به واش اوټ شي. بیا مونږ سره یو دویم دغه دی، مطلب کمانډ دی چې مونږ که وغواړو چې مونږ څه وکړو؟ مونږ کریټ کړو یو ټیبل. نو سمپلی مونږ یو سمپلیفای اگزامپل وکړو، بیا خو پکې مونږ به مختلف قسم چینجز به پکې کوو. دغه لپاره مونږ سره لیکل شي کریټ. کریټ نه بعد به زه څه ولیکم؟ چونکې زه ټیبل کریټ کوم زه به ټیبل ولیکم. دغه نه بعد به زه څه ولیکم؟ فار ایگزامپل ما ولیکلو چې سټوډنټ. سټوډنټ نه بعد به دا کرلی بریکټ ولیکم. زه به مختلف قسم چې کوم لیبلز وي د فیلډز والا، د کالم والا، دغه نوم به ولیکم. فار ایگزامپل ما ولیکلو چې سټوډنټ آی ډي. په د سټوډنټ آی ډي کې به مونږ سره انټیجر نمبر رادرومي. دغه نه علاوه فار ایگزامپل دلته دا ما څه کړو؟ په کاما باندې اینډ کړلو. بیا ما څه کړلو؟ ما ولیکلو چې نیم. په نیم کې ما څه کړلو؟ فار ایگزامپل ټیکس کړلو. دغه نه بعد ما څه کړلو؟ ما ولیکلو چې جنډر. جنډر له ما څه کړلو؟ دلته ما چار کړلو 10. دغه نه بعد ما څه ولیکلو؟ ما ولیکلو چې فلوټ. په فلوټ نه بعد ما ولیکلو چې جی پی ای. خو دا مو بند کړلو. نو په دغه باندې به مونږ سره څه وشي؟ مونږ سره به یو ټیبل کریټ شي په ډیټابیس کوم کیټالاګ دی. مخکې به د یو آبجیکټ د سټوډنټ والا کریټ شي. دا به په لیبل ولګېږي سټوډنټ.
په دغه کې به څه شی وي دلته به راشي student ID دلته به راشي name دلته به موږ سره راشي چې gender او دلته به موږ سره څه راشي دلته به راشي GPA اوس په دغه سکیما کې موږ مختلف قسم د student چې کوم ریکارډ دي دا student ریکارډ دلته اچولی شو نو دا موږ سره create command چې کوم اولنی command دی همدا که زه وغواړم چې زه یې ختم کړم نو ختمېدو دپاره زه دلته څه کړی شم زه به ولیکم چې ډراپ نه بعد به زه ولیکم چې ټیبل او ټیبل نه بعد به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې student نو چې دا کمانډ زه رن کړم چې دا کومې موږ سره دلته په سکیمه کې دا structure develop شوی دی دا به څه شي دا به completely finish شي نو دا موږ د create command مختلف variation وکتل په ډراپ باندې موږ سره جنرالایز دلته تاسو ته ما وویل چې نورمالي په ډراپ کمانډ باندې موږ څه کړی شو په ډراپ کمانډ باندې موږ مختلف قسم چې کومه پرمننټلی د ډیلیټ ګوره کلم چې موږ وغواړو چې موږ پرمننټلی څه شی ډیلیټ کړو ډراپ موږ سره یو سیکنډ نمبر کمانډ دی د څه شي والا دا د DDL والا ما تاسو ته په یوه کې مې ایکسپلین کړو سلایډ دلته د بیا ایکسپلین کړم دا شی کې دا موږ سره پرمننټلی چې کومه ډیټابیس وي یا ډیټابیس سکیما وي ډیټابیس یا سکیما یا ټیبل یا ویو یا یوزر یا موږ سره مختلف قسم د ډیټابیس ادر ایلیمنٹ فار ایگزامپل انډیکس وي نو دا موږ ته وغواړو چې پرمننټلی څه کو ډیلیټ کو نو د پرمننټ ډیلیټ لپاره موږ کوم کمانډ استعمالو ډراپ کمانډ اوس د هر شي د ډراپ کېدو یا پرمننټ ډیلیټ کېدو لپاره به ولیکې ډراپ دا موږ سره کی ورډ دی یغه نه بس چې کوم د ډیټابیس چې کوم ایلیمنټس یا آبجیکټ ډیلیټ کوو فار ایگزامپل زه ډیټابیس ډیلیټ کوم زه به دلته ولیکم چې ډیټابیس چې کله ډیټابیس زه ډیلیټ کوم دلته فار ایگزامپل ما ولیکلو چې مای ډي بي نو په دغه مای ډي بي کې چې د څومره آبجیکټس هم بره موږ ایکسپلین کړه دا به ټول ډیلیټ شي او که زه دلته فار ایگزامپل ولیکم چې ډراپ نه بعد ما ولیکلو چې ټیبل او ټیبل نه بعد دلته ما ولیکلو چې سټوډنټ نو دا باندې چې کومې موږ سره په مای ډي بي کې د سټوډنټ ټیبل دی دا مای ډي بي د سټوډنټ ټیبل چې کومه موږ سره سټرکچر دی دا به پرمننټلی ډیلیټ شي چې څومره ډیټا وي په ډراپ باندې نه صرف دا سټرکچر ډیلیټ کیږي بلکې چې دا څومره ډیټا دا ډیټا مې موږ سره شي ډیټا مې موږ سره لاست شي یا موږ سره پرمننټلی ډیلیټ شي دا موږ سره د ډراپ کمانډ یو مطلب یو داسې وګڼه چې یو سایډ افیکټ شته دی چې مطلب دا کمپلیټلی نه صرف دغه چې کوم سټرکچر دی دا ختموي بلکې چې په دغه کې څومره ایگزیسټینګ ډیټا دا مې موږ سره ختموي نو دا موږ سره یو دویم د ډیټا ډیفینیشن ګوره موږ ووایو چې ډیټا ډیفینیشن کې موږ سره ملټیپل کمانډ دي موږ ډیټا ډیفینیشن ایکسپلین کړلو چې ډیټا ډیفینیشن لینګویج دا د 5 کمانډو کمبینیشن نه جوړ ده په دغه کې اول موږ چې شی موږ کریټ کمانډ وکتلو په څو ایگزامپل سره اوس موږ چې وکتو موږ ډراپ کمانډ وکتلو دا موږ سره کریټ دا یو کمانډ دی د چې شي والا د DDL والا دا یو کمانډ دی دا ډراپ چې کوم دی دا مې موږ سره یو کمانډ دی د چې شي والا د ډیټا ډیفینیشن والا نو دا دوه کمانډز موږ وکتل په نیکسټ چې کوم مطلب موږ سره نیکسټ کوم ایکسپلینیشن دی په دغه کې به موږ د الټر کمانډ ایکسپلینیشن وکړو چې په الټر کمانډ کې موږ سره څه کیږي نو فی الحال به زه دلته دا سټاپ کوم د ډراپ کمانډ ډراپ به زه په مختلف قسم پروګرامینګ ایگزامپل باندې بیا تاسو ته وښیم په پریکټیکل خو فی الحال چې تاسو د جنرال ساینټیکس وپېژنئ دغه بیسیک یوز وپېژنئ او تاسو ورسره فیملیر شئ چې دا د کوم لینګویج کمانډ دی کوم ګروپس کې موږ سره راځي یا په کوم سب کیټګریز کې موږ سره راځي انشاءالله په ډیټیل سره به زه تاسو ته پریکټیکل امپلیمنټیشن چې کله سٹارټ کوم په ځکه به تاسو ته یو کمانډ اوس موږ یو اوورویو صرف ورکوو امید ده چې دا بیرته کلیر وي کمنټس کې ولیکئ شیر یې کړئ او چې څومره ملګري دي هغه پکې ټیګ کړئ او ریپوسټ یې کړئ چې ډېرو خلکو ته ورسیږي جزاک الله خیر